سلامونه خوږو ملګرو، نن بیا هم یو زبردست سیټنګ د ګوګل کروم درته ښایم. که چیرته تاسو ماشومانو ته یو موبایل اخیستی خو هغه په انټرنیټ کې شی سرچ کوي، د هغه د مخنیوي لپاره چې غلط سایټ سرچ نه کړي یا غلط سایټونه ونه ګوري، نو څنګه کولی شو چې په ګوګل کروم کې غلط سایټونه بند کړو. یو ښکلی زبردست سیټنګ درته په دې ویډیو کې ښایم. زما چینل ته بیسټ فوري چینل ته ورشئ، بیسټ فوري چینل ته سبسکرایب کړئ او نورې زبردست ویډیوګانې درسره وګورئ، لایک کړئ او شیر یې کړئ. ورځو او ګوګل کروم اوپن کوو. دلته زه ورته په سرچ بار کې ورکوم، اول د غلط ویډیوګانو سایټ درته اوپن کوم، په عملي ډول یې تاسو وګورئ. ګورئ دوستانو، دلته ما دغه سایټ ورکړ او تاسو ګورئ چې ډېر سایټونه راواوښتل د دې په باره کې. څنګه کولی شو د دې څخه مخنیوی وکړو چې دا زموږ په موبایل کې رانشي، یعنې که یو سړی سرچ ورکړي بیا هم دغه سایټ وانخلي او دغه سایټ رانشي. نو نن درته همدا سیټنګ ښایم. په دې کې بېرته ورځو، بیک ورځو. دلته به په ګوګل کې تاسو به ورته ولیکئ ګوګل په سرچ بار کې، دا به سرچ کوئ. دلته ګورئ ګوګل کې ما ورته ګوګل ولیکل، ګوګل راواوښته. نو تاسو به په بهرنۍ اول سایټ چې کوم دی پر دې ګوګل باندې به کلیک کوئ. دلته دا د ګوګل سرچ بار راواوښته. نو د هغې څخه وروسته تاسو په اخرنۍ برخه کې ګورئ سیټنګ لیکلی، په دې سیټنګ به کلیک کوئ او دلته به سرچ سیټنګ د ټولو نه بره پاسنۍ برخه کې پر دې به کلیک کوئ. کله چې مې پر دې کلیک کړ نو دلته صرف دوه اپشن آن کول غواړي. اول په دې بهرنۍ برخه کې چې کوم لیکل شوی دی تاسو ته ښکاري، زه لږ دا زوم کوم درته، دلته لیکلي دي فلټر ایکسپلیکیټ ریزلټس. تاسو به دغه ټیک مار آن کړئ او په لنډې ویډیو کې به ډونټ یا ډو ناټ اټو پلی دا به آن کړئ. دغه دوه اپشن به تاسو آن کړئ. کله مو چې دا دوه اپشن آن کړل د هغې څخه وروسته به تاسو اخرنۍ برخې ته سیو ته راشئ. نو پر دغه سیو به کلیک کړئ، اوکې به کلیک کړئ. دغه سیټنګ چې کله تاسو وکړ نو بیرته بیک ځو. نو دلته په ګوګل کې زه ورته بیا هم هماغه ورکوم. ګورئ دلته ما ته راواوښتل هغه څه چې ما ورکړي وو هغه راواوښتل، خو دا هغه غلط سایډونه نه دي، دا اشتهارات دي د یوټیوب د ویډیوګانو. نو د دې طریقه کولی شئ چې ټول غلط سایډونه په ګوګل کروم کې په موبایل کې بند کړئ. د دې طریقه کولی شئ چې هغه سایډونه چې غلط سایډونه دي هغه تاسو کولی شئ په دې دوو سیټنګونو باندې هغه بند کړئ. نو یو کس نشي کولی چې ستاسو په ګوګل کې هغه غلط ویډیوګانې سرچ کړي. نو د دوو سیټنګونو چې ما په ګوګل کې وکړل دا په خپل موبایل کې وکړئ، نو بیا یو کس نشي کولی چې ستاسو په موبایل کې یا ګوګل کې سرچ کړي هغه غلط سایډونه. ګورئ ما دلته سرچ کړ، دلته راواوښتل، که تاسو پر دې باندې کلیک کړئ نو دا به هغه سایډونه هغه غلط سایډ نه وي، هغه یې بلاک کړل اټومیټک. نو دې طریقه کولی شئ چې ستاسو ماشومان له غلطو سایډونو څخه وساتئ او هغوی نشي کولی په اسانۍ سرچ کړي هغه غلط سایډونه. امید لرم چې زما دغه ویډیو به خوښ شوي. زما چینل بیسټ فوري چینل ته ورشئ، بیسټ فوري چینل د سره سبسکرایب کړئ، نور زبردست ویډیوګانې د سره لایک او شیر کړئ.